د یو وخت کیسه ده. امیرپور په نوم یو کلی کې یو زمیندار اوسېدو، د کم چې یو پلار، یوه بوډۍ مور او یوه ښځه وه. دی به ډېر محنت کولو او خپله به هر قسم فصلونه کول. د ده یو ښځه وه چې کومه د سره اوږه په اوږه ولاړه وه. ده به دا فصلونه کول، بیا به یې د کلي په یو کس باندې خرڅول او هغې نه به یې پیسې راوړلې. دې سره به یې د خپل کور ګزاره چلوله. باچای زما داسې سوچ ده چې ته دې شرشمو سره وریجې هم کوه، ځکه په یوازې په دې وریجو باندې کار نه کیږي. موږ به تر څو داسې د غربت زندگی تیروو، موږ ته مخکې تلل پکار دي. پلار جانه ستا خبره ټیک ده، خو دومره ډېر کارونه به زه یوازې په ځان باندې څنګه کوم؟ کارونه ډېر دي، زه یوازې یم، اخر هم سړی ستړی شي. اچې ته کار شروع که، زه تا سره یم که نه، زه تا سره هر قسم ته مرسته کومه، ته به صرف کار شروع که. نه پلار جانه، ته اوس آرام کوه، دا ستا د آرام وخت ده، ستا د کار وخت نه ده. زه دا نشم کولی چې تا باندې کار وکړم او ځان مدد وکړم. او بیټو صحیح خبره کوي، ستا په اډوکو کې دومره طاقت نشته چې ته په اوس کارونه وکړې. ته اوس آرام کوه، تا ته د آرام ضرورت ده. دا هر څه به بیټو خپله سنبالوي. سمه ده چې څنګه تاسو ته ښه ښکاري. بیټو چې په کوم کس باندې خپل مال خرڅولو، دا یو د ډېر ښو اخلاقو څښتن و. ده به بیټو نه په ډېر ښه قیمت باندې مال اغوستو. های بیټو، خیر خدا، نن خو تا په دریم ځل باندې د شرشمو تخم راوړو. داسې ښکاري لکه چې نن سبا وخت کې ستا فصل ډېر ښه کیږي. او خانجي، الحمدلله، نن سبا وخت کې زما کاروبار ډېر ښه چلیږي. زما فصل ورځ تر ورځې ترقي کوي. دا ځکه چې زه ورته هر ماښام سپیلاني لوګی کوم، په دې وجه چې د چا نظر پې ونه لګي. وا څه خبره ده بیټو، ته لکه زر ځان مالداري کول غواړې. زمیندار صاحب، زه د ورځې نوکارۍ او د شپې چوکیدارۍ په شان محنت کوم، د دې وجې نه چې زما په محنت کې څه کمی را نشي. بس ته ماله ښه قیمت راکوه. ولې نه بیټو، تاله به د دې محنت ښه پیسه میلاویږي. دې بیپاري ته مخامخ د میټا په نوم یو بل بیپاري هم و، کم چې یو ډېر خړوس او ډېر بدتمیزه انسان و. ده دا غوښتل چې د کلي ټول خلک په دې باندې فصلونه خرڅ کړي. میټا صاحب وګوره، دا غټ خېټه څنګه په تیزۍ سره هغې زمیندار باندې خپل هر څه خرڅوي. تا ته یو ځل هم رانغلو. او ستا خبره ټیک ده، د ده غټ خېټې نه ګیس ویستل پکار دي، ځکه د ده ډېر ګیس سر ته ختله ده. او سرجي، د ټول ګیس وبسه، دی پنچر کا. دا ډېر زیات تکبر کوي په خپل فصل باندې چې بیا داسې کار ونه کړي. ته فکر مه کوه، زه به د ده خېټې نه ګیس او مزغونه تکبر داسې وبسم چې دی به بیا د پنچر لګولو قابل هم پاتې نشي. بس ته صرف ورته ګوره اوس. میټا غوښتل چې بیټو په ده باندې په کم قیمت باندې فصل خرڅ کړي او د خلکو نه په کم قیمت باندې فصلونه والي چې ډېر مالداره انسان جوړ شي. مخام چې کله کور ته راشي نو خپله ښځه ورته ووایي، میټې کار نه راغلی. نه تر اوسه کار کیم، دا زما روح دلته ده. تا ته زه په نظر نه راځم چې ته بیا هم وایې چې راغلی کار نه. ښه میټې، ډېرې خبرې مه کوه. په مینه مې درنه سوال وکړو، په مینې جواب راکوه. کنې یاد لره، داسې خبرې راسره شته چې ته به یې جواب ونه لرې. ها ښځې، ډېرې خبرې مه کوه، زما دپاره روټۍ بندوبست وکړه، ډېر زیات وږی شوی یم. میټا، روټۍ خو به تاله تیاره کوم، خو ته ما ته اول دا ووایه چې بکس نه ورځ تر ورځ پیسې کمیږي، ته اخر تا چېرته په جوارۍ ورکوي که څنګه؟ ښځې تپوس مه کوه، نن سبا ما طرف ته بالکل څوک راځي نه. خلک په نورو خلکو باندې فصلونه خرڅوي. بیټې، چې ته چاړه ځان سره لاس کې یو څه هلته کښېني، خلکو مازغه خراب دی چې تاله راځي، نو خلکو نه فصلونه په ښه قیمت باندې یاله که نه، بیا به درله راځي، هسې خو نه راځي. بس ته دومره نیکه مه جوړېږه چې مونږ داسې ښه قیمت ولګوو، نو مونږ خو به په خپله نستې ته کینو. ښځې، ویل کېږي چې غوړي په سیده ګوته نه وځي نو ګوته به ورته کاږایې. اوس ما د دې حال راوستی ده، ته ورته ګوره. میټې، چې څه کوې نو ښه په سوچ یې کوه، داسې نه وي چې سبا بیا ډېر زیات پښیمانه شي. ښځې، ته فکر مه کوه، زه یو داسې کار کوم چې ته به د پیسو په ګڼلو باندې ستړی شي. وا میټې، څه ښایسته خبره خو دې وکړله، زما زړه دې خوشحاله کړو. آی لو یو سو مچ، کوچ مچ پچ پچا. بیا په بله ورځ بیټو چې کله پټو کې ناست وي روټۍ خوري، نو دلته میټا سره د بدماشانو راورسیږي. ای غټ خېټیا، تا ډېره چربي زیاته شوې ده، ستا د چربي ویستل پکار.
رورجانه په تا څه شوي دي ته ولې داسې وایې ای بیا کله ته ټول فصلونه په بل کس باندې خرڅوي نو که په ما خرڅ کې ولې څه چل کیږي رورجانه ته څه قیمت نه ورکوي هغه بل کس ما له ډېرې ښایسته پیسې راکوي دې وجې نه ټول فصلونه په هغه باندې خرڅوم ای غټخیټه بس ډېر زیات مالداره شوې نن نه پس به خپل فصلونه په ما باندې خرڅوي که په بل چا دې خرڅ کړو نو ته داسې پوه شه چې نن نه خو به ته خپل فصل په سترګو ونه وینې رورجانه داسې مه کوه زه ډېر زیات غریب سړی یم ما خپلې روزۍ ته په قلاره پرېږده بس ډیره زیاته دی په سکون باندې وخړله نن نه خو به ټول فصلونه په ما باندې خرڅوي او که په ما دې خرڅ نه کړو په بل ذمہدار دې خرڅ کړو نو ته به وګورې چې ستا څومره فصلونه دي ټولو ته به اور ولګوم په دې ښه ځان پوه کړه ای رورجانه چې داسې ونه کې په ما باندې رحم وکړه بیټو میټا ته ډیر زیات مهنت وکړي خو میټا دغه یو خبره هم وانه وري او دلته نه لاړ شي بیټو راشي خپل کور ولو ته دا ټولي خبرې وکړي چې میټا ماله داسې دمکی راکړه بچې ته خپل ځان ته مصیبت مه جوړوه تا ټول فصلونه په میټا باندې خرڅ کړه هسې نه چې هغه تا ته کم نقصان ورسوي تا ته خپله مور صحیح وایي تا خپل فصلونه ټول په میټا باندې خرڅوه دې نه علاوه موږ سره بله هیڅ لاره نشته هسې نه چې تا ته کم نقصان ورسوي بیا په بله ورځ بیټو خپل فصل میټا ته راوړي واه لکه ته کافي عقلمند یې دې وجې نه دې ما ته فصل راوړو که چېرې تا فصل ما ته نه وی راوړی نو ما به ستا فصلونو ته اور لګولی وو چې همیشه دپاره دې لاس ته وینځلی وی او رورجانه موږ سره دې فصلونو نه علاوه نور شته څه دي که ته موږ ته کمې پیسې هم راکړې زموږ ګزاره به پرې وشي ګوډ چې ستا هوښیارتوب مې ولیدو ډېر زیات خوشحال شوم اوس دا فصل دغلته کېږده او دلته نه لاړ شه په بله میاشته کې راشه خپلې پیسې واله رورجانه د ته څه وایې موږ هم دا اوس مال خرڅ کړو هم دا اوس بیا ځان ته خرچه پې اچوو چې ته موږ له اوس پیسې را نه کړې نو زموږ د کور نظام خو به ودرېږي ای غټخیټې چې څه مې وویل په هغې عمل وکړه که ورشم ستا فصلونو ته اور واچوم نه رورجانه داسې مه کوه زه راځمه په بله میاشته کې پیسو ته چې دا ووایي بیټو دلته نه لاړ شي ورسره بل یو کم بفاري وي دا ګوري نو هغه ډېر زیات خفه شي چې اخر بیټو نه ما په ډېر ښه قیمت باندې مال اغوستو نو ما ته ولې رانغلو خو په دې کې دې ته شک شي په بله ورځ باندې د بیټو کور ته ورسیږي بیټو نه تپوس وکړي بیټو ته ټول حال ووایي ښه دا خبره ده ما ویل چې بیټو څنګه ما باندې نن مال نه خرڅوي ټول عمر یې ما باندې خرڅ کړی ده د دې خبرې ته خفه نه شي د دې خبرې حل ما سره شته زه چې څنګه تا ته وایم ته هغه شان کوه ته بس وړاندې ګوره بیا په بله ورځ دغه ذمہدار د میټا خلاف پولیس سټیشن کې راپورټ وکړي او دغه شانتي پولیس لاړ شي د میټا دکان شاته پټ شي په دومره وخت کې بیټو هم فصل راوړي واه د میټې د یرې وجې نه خو خلک ډېر زیات یریږي زه شابه لکه فصل دلته کېږده او دلته نه رک شه شابه ځه رورجان اول ته ما ته مخکینی پیسې راکړه بیا به درله فصل درکم ای غټ سنډه تا کې عقل نشته چې ما نه پیسې غواړې تو ګوره چې زه ستا فصلونو ته اور اچوم او که نه دا یې واورېدل پولیس یکدم د ده مخ ته راشي ښه ته به د ده فصلونه سوځوې ته راځه زه تا ته وایم انسپکټر صاحب زه د سوځولو خبره نه کوم زه د فصل اخیستلو خبره کوم تا ته غلط فهمي شوې ده غلط فهمي خو چې کله مونږ تا پولیس سټیشن ته یوسو نو درنه وبې بسو بیا پولیس میټا ونسي او جیل کې بند کړي میټا ته خو ما منع کړی وې که نه چې څه کوې نو په سوچ سره وکړه هسې نه چې بیا پښیمان شي ای زما ښځې ما دې تاڼې نه وباسه زمونږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او مونږ ته کامنټ کې ووایئ چې زمونږ ویډیو تاسو ته څنګه لګي مننه